د روس سوال کړی دی چې حدیث کې چې کومه دعا راغلی ده د نوي سورلۍ د اغستو، نو دا چې کله سړی نوی ګاډی وایلي د هغې دپاره استعمالولی شي او که نه؟ الجواب، حدیث کې راځي عبدالله بن عمر روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو کې یو سړی د یو زنانه سره واده وکړي، یا ځان له نوکر والي یا ځان له سورلۍ والي، نو په تندي دي ورته لاس کیږدي او دا دې ووایي چې اللهم انی اسألک من خیرها وخیر ما جبلت علیه واعوذ بک من شرها وشر ما جبلت علیه. یا الله، زه تانه د دې خیر غواړم او په کوم خیر باندې چې دا پیدا کړی شوی ده د دې په فطرت کې دی هغه خیر غواړم، او یا الله تا پورې پناه نیسم د دې د شر نه او کوم شر چې په دې کې پروت دی دغې. او ګاډی چې دی دی هم د اوخ او د سورلۍ دغه په حکم کې راځي، ځکه ټولو ته سورلۍ ویلی کیږي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې تاسو کې یو سړی دابه والي څاروي والي سورلۍ دپاره، نو دا نن سبا ګاډي چیرې ده دسې دي لکه پوخا چې به هغوی اوښان او خره او اسونه دا استعمالول. لکه الله په قرآن کې ګوره وي والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم. الله ستاسو لپاره پیدا کړي دي کشتۍ او ساروي چې تاسو یې په شا کینئ او الله یاد کړئ. ګوره کشتۍ او ساروي یو ځای ذکر کړي دي. نو حاصل د جواب دا دی چې دا دعا چې کله انسان نوی ګاډی والي نو هم وایي به، ځکه چې ګاډي کوم یعنی خیر او شر اغشتی چې کم خیر الله ته در رسید هغې دلاسې چې هغه ته در وړی شي، کم شر پکې الله چولی چې د هغې نه ته څه شي د هغې نه بچ شي. والله اعلم.